هر د شر چایبی چی ده هغه ده غوسه ده ده هر شر چایبی هغه غوسه ده ده گناونو جړل هغه ده غوسه ده ده دشمنه ده دشمنی اصل وجه هغه سره هغه ده غوسه ده په غټو گناونو کې او په ظلم کې اچون کې هغه ده غوسه ده وجه ده او ده سمر خلقو غوسه ډیر شوی ده او دغې د لاسه وینه توی کړې ده که نه نه یې توی کړې چېرته بیا تپوس د پښتنو د معاشرینو کې چې څومره یې توی کړې ده راشه د مقبرې د پښتنو وینه چې په دې کې څومره مړي د دښمنۍ سره پراته ده د دې غوسې د لاسه هغه یو چې لګېدلی هغه هم په غوسه کې دا بل وژلی دی دومره غوسې شوی دی چې د هغه نه یې درې وژلي دي هغوی واپس څلور وژلي او دوی لس وژلي او دا شل وژلي او دا په کلونو خبره روانه او څومره د دې غوسې د لاسه ښځې طلاقې شوي دي که نه هر سړی چې راځي غوسه شو په ځان پوه شوی نه یم او ښځې ته وایي ته طلاق په ځان پوه شوی نه یم او ښځې ته وایي ته طلاق نه په ځان باندې ځان پوهه کا او ته سړی ځان په کنټرول کې ساته ته به سبا له سوې ښځه به طلاق کړي بیا به وایي چې زه په ځان پوه شوی نه یم نه صبر ته چې دا سوې په دې لږ سوچ وکړه او ځکه د یاده کوي د غوسه نه د غوسې چې ډېرې شي دا د سړي نه خبرې ګړې وړې کوي دا د سړي دلیل کمزورې کوي یو سړی وایي چې په دې پوه کړه دلیل کمزورې کوي دا ته قیمتي خبره وکړه لکه اوس زما ستا فیصله ده په یوه مسئله کې او ته غوسه شو ستا دلیل کمزورې کېږي ځکه چې ته په دې غوسه کې اوس ګړې وړې وایي زه به په سړو اوبو دماغو تا سره خبره کوم ښه په سوچ سمجھ سره زما دلیل د بلې زورور کېږي ستا به د خولې نه پشم روان لاړې به تي روانې اوچتېږي او لږې به د مرې رګونه به دې راپړسېدلي او زه به دا وکړم او زه به دغه وکړم او زه به دې سي وکړم ته ځان ښه خرابې خو پوه پې نه وروسته ورې پوه شي او هغه یو ته ته په ارام ناستې ښه ډډی لګولې ده ته دوی نه ګوره مسله په کار دي چې دیسي کو که نه دیسي کو هغه په کنټرول کې لګیا دی اوس فیصله چې ختمه شوه په ده باندې بله مسله راغله راشه تا چې دته دا کنځلې وکړې دا دې ولې وکړې یعنی په مسله کې ورته بله مسله جوړه شوه تا خو د سړي خاندان وکړ او تا چې دته وایي چې زه به دې مړ کړم دا خو دمکي ده د دې باقاعده ته پوس کېدی شي چې ته څنګه یو سړي ته دا وې چې زه به تا مړ کړم دا خو دمکي ده او خطرناکه خبره او بیا پسې ځه نو غوسه د سړي دا دلیل څه کی د دلیل له سړي کمزورې کی تر دې چې دنیا او آخرت تیر شي یعنی دا تیر شي چې په عرش باندې یو رب دی هغه د هر څه یې یادی وته عرش باندې رب پرې ده هغه ته خوشه کی څه کی هغه ته پته نشته دنه دا تیر شي چې اسلام در دین منه کړی د دې نه د ایر شي چې لدې نقصانات دي په دنیا کې هم او د دې نقصانات دي په آخرت کې او څومره د دې غوسو د لاسه خپل ولیانې ختمې شوي ولې د خپل ولیانې ختمې غوسې د لاسه غوسه شي بس موږ به نه درځو تاسو به نه راځي جنازې له به نه درځم جنازې له به زما نه راځي دې څه وجه مینه محبت د لاسه د غوسې د لاسه او څومره ملګری دی یو بل نه جدا شوي دي د څه د لاسه د غوسې د لاسه او که داسې زه راولږم که نه او د غوسې دا یعنی هغه نقصانات ته شمارم نو خبره به رانه ډېر اوږده شي.